السلام علیکم ماته عمر ګری دا میسج کړی دی چې ماته په 18 لک روپۍ کې یو کس دا آفر کړی چې تا ته به زه ویزم پروسس کوم دې کې به تاته سکالرشپ هم ملاویږي او دې کې به ټکټس هم شامل وي او دلته کې چې کوم اور جاب دی کې به هم تا هیلپ کوو. دا کس خپله میکانیکل انجینئر دی او سره یې پاسه دوه کاله فیلډ ایکسپیرینس هم دی. دې ټولو خبرو چې دلته کې کوم ګراؤنډ ریالیټي دا خو به تاسو سره شیر کوم چې دلته کې څه صورت حال دی. خو هغې نه پیل تاسو سره یو ډېره امپورټنټ او اهمه خبره شیر کول غواړم چې اوس لکه دا کس دی چې کوم دی نو 18 کاله د تعلیم کړی دی ورپسې دوه کاله سره یې پاسه د فیلډ ایکسپیرینس هم دی. نو یو کس چې دومره تعلیم یافته وي او هغه دومره نشي کولی چې یاره ځان ته په یو ملک کې دا وګوري چې دی فار ایگزامپل دی اوس میکانیکل انجینئر دی. نو میکانیکل انجینئر چې څومره ریلیونټ ماسټر فیلډز دی هغه ځان ته نشي سرچ کولی چې یاره په سپین کې یا په بل ملک کې په سرکاري یونیورسټو کې کم کم ځایونو کې دا په انګلش کې موږ ته آفر کیږي. لکه یو کس چې دومره سرچ نشي کولی لکه نن سبا خو داسې دور دی لکه دا اوس 1990 هونه دی روان چې تا سره بالکل اور انفارمیشن سورسز نشته یا ډېر زیات لمیټډ دی. ته چې کوم یعنی انفارمیشن حاصل کړي د بار ممالک په باره کې یا بار یونیورسټو په باره کې یا ته نن سبا خو ډایرکټ د یونیورسټي سره ان ټچ تھرو ایمیل دا سره ټول انفارمیشن هغه شیر کی چلته کی سمرم اویلیبل وی. لکه یو 15 شپږ کال ماشوم چې کوم نه هغه په موبایل کې ځان ته هغه د یوټیوب د آیکن پیژن یا هغه چې کوم گیمونو کې انټرست دی هغه آیکن پیژن ټچ موبایل یې هغه په تیری راتری هغه ما آیکن ته چې چرته کی هغه ته کارټون ملایوي چې ته کی هغه ته گیم ملایوي خو به اواز تیزی کی روکی کی او ځان ته فل سکرین کول دا ټول فیچرز باندې پویږي. یو وړکه ماشوم 15 کال 16 کال هغه ته موبایل ورکاو په کی ځان ته کارټون ملایوي ځان ته باواز تیزی ځان ته باواز لوکي هغه پوره فیچرز هغه استعمالول شي. نن سبا چې اوس لکه فرض کا منګ ما نیمور پلار دمره خرچو کی او د فاینانشل سچویشن خو ماته پته نشته خدای دې او جنرال خبره کوم چې مور پلار په منګ ما دمره خرچو کی پښتا سینګ سینګ صورت حال کې دا پیسې دې منګ دا فیسونو دا هر ساغي برداشت کړي او به چې کم نه منګ دا سلور کال دا ګریجویشن کو لکه دا ساينس اند ټیکنالوژي فیلډ کې دا ډیګری دا انجینیرینګ نو پایې کې خامخا چې کم نه ساينټیفیک کانسپټس دا ټول پکې انوالو وي میتھمیټکس پکې انوالو وي دا ټول سیزنه پکې انوالو وي نو هغه ته یو ذهني صلاحیت ضرورت چې دا سیزنه پاس کړي او دی فیلډ کې چې کوم نه تر ډیګری اخلي او به ته فیلډ جاب هم کې دې مطلب دا چې تخپل کیپیبل خدا ته ځان تخپل یو مینټل بیریر ټول کړی چې زه خو نشم کولای ما سره انفارمیشن نشته او اصل لکه مطلب یا خو تخواري کول نه غواړي. نن سبا چې کوم دې کم کسانی هغه ټول بار راشي دلته نه تاسو سره انفارمیشن چر کوي مې نه علاوه ډیر زیات کسان دي هغه دا ټول انفارمیشن هغه ټول پروسس نه تیر شوی او تاسو سره چې کوم نه خپل چې کوم فرست هاند ایکسپیرینس دی هغه تاسو سره شیر کوي چې بای سره ریکوایرمنټس دي او سره طریقې کار دي ویزا بسنګ اصل نن سبا بشمار چینل هغه ټول تاسو سره انفارمیشن شیر کوي خو یو کس نه چې خپل خواري نه کیږي نو دغه ویلې شي سړی لکه مثال کې تور په اوس فرض کا سپین دی سپین کې میکانیکل انجینیرینګ کې تک قتل غواړي لکه اوس 13 چې کم دی ما ویډیو دا غم یو سټوډنټ دی چې هغه سره فل ټیوشن فی ویور سکالرشپ باندې دلته راغلی دی هغه چې کم دی میکانیکل انجینیرینګ ډیګری دا او هغه ته فیس معاف دی او هغه اور جاب کوي خپل منتھلی ایکسپنس دغه ایزیلی چې کم دی نو افورد کوي. نو لکه اوس فرض کا سپین دی اوس سپین کې دا قتل غواړي چې تا چې کم ډیګری دا مثال کې تور په میکانیکل انجینیر دی ته نو په سپین کې ماسترز ډیګریز او ماستر ریلیونټ کم کم زیات نه زیات سمره به 15 شپږ به لس سرکاري یونیورسيټي نه به هغه بچ کم نه آفر کوي. نو قتل څه ګران کار خونه دی تاسو ته ما ویب سټ خیر دی الریډي masterspotal.com دی پاغه ما نه چلاټ ډارګ به مخ ته او یو صرف یو ویکند باندې چې ورته کینی یو سو ګنټي روړه ته به ټول لیست هم راوځي چې کم کم یونیورسيټي نه دي سرکاري ته به هغه یو افیشل ویب سټ سم راوځي هغه ځان سره ډارګ بک مارک کول شي ته به کم نه پروګرام چې کم نمونه دی میجر هغه ټول نمونه هم ته راوځي تا ته ودام پته ولګي چې کم کم چې کم نه سپینش لینګویج کې اویلیبل دی کم کم انګلیش لینګویج کې اویلیبل دی ځکه چې موږ ته انګلیش ضرورت دی دا ټول انفارمیشن به تر اوباسي اته ته بچ کم نه دام پته وړي چې کم کم تاریخونو کې به اپلای کې اډمیشن ریکوایرمنټس دی او ډیر سینو په دې کې داسې چې ټول کامن دی پبلک یونیورسيټیز دی هغه ریکوایرمنټس اشي زنه ټول پای کې کامن وی چې کم ریکوایرډ دی نو هغه کې ډیر سینو داسې چې هغه ته بیل بیل کتل ضرورت هم نه چیرې ته اپلای کې نو فار ایگزامپل چې کم دې پری رجسٹریشن ټول کې پکار دی او دې زیاتر چې کم میرټ کرایټیریا دا هغه ټول مور لیس زیاتر سیم وی پوه شو نو دا ټول سینو اکثر سیم وی نو هغه کې ته دغه ضرورت هم نه یو خدای کنه چې لکه فرض کا یو یونیورسيټي وی او د هر یو دغه بالکل کرایټیریا سره بل نه مختلف جدا وي نو هغه هم ګران شیام پکې نشته دی مور لیس ټول سیمي او دا سپین دی داسې چې سمره مختلف یورپین ممالک دي ټول مور لیس تقریبا دا پروسس او دا چې کله اډمیشن ملو شنو به تاسو سره یونیورسيټي خپل کمیونیکیشن هم کوي چې کم کم اویلیبل سکالرشپس دي یا ته چې کوم دی ویب سټ باندې کته شه ډایرکټ اې دی پاره یو فیلډ جوړه کې ګرانټس یا ایډز یا سکالرشپ دی په نوم باندې هغه ټول اویلیبل انفارمیشن تاسو سره موجود دا مثلا نشته چې فرض کته وي چې یونیورسيټي ویب سټ خو په سپینش کې ګوګل باندې ته لاړ شي هغه کې ډایرکټ هغه ترانسلیشن آپشن راځي هغه کې ټول چې سمره انفارمیشن دی هغه انګلیش ته کنورت شي دا مثلا نشته دی نو هغه نه موجود لکه فرض کړه تل اس لکه دی په دې کې خو مور لیس په دې کې وتا خپل د پوره ډیګری کړي او دا تل اس لکه چې کوم نه ته دې لپاره صرف ورکه اعلان کې ته یو اصول کړه کې دا کار خپل کولې یا خدا خبرې چې تاسو سره پیسې دم رسی وای چې دا تل اس لکه مې تاړو پروانی نو بس پیسې خو دې لپاره چې تاسو سہولت ملو شي نو بس به ولګه وسې دا به ورکه او هغه کې هم چې کوم نه لکه ته بل دا خیال کې چې کس چې کوم نه باید ما د کسي یو غسر نور کسان دی الډي اغنه تلوي
هم په دې ټول فیسیلیټیز خو زیاتر دای چې لکه دې کې مسله مسایل وینو دا به ته خپله ګورې دا تاته څوک څه ویل نه شي لکه زم داسې کسان پرسنلی نه پېژنم پوه شوې دا به ته خپله ګورې ته به خپله میک شور کې چېرې دې کې څه د غم هغه مسله نشته دی دا کس دی لکه وي دا کنسلټنسیز جینون هم وي چې کوم کسان یي او هغه یې خپل څه خاص فیس کړي او تا سره پیسو مسله نشته نو ته هلته لاړ شه بس تا کار ته وایې چې یاره زه فارینو کوم ما سره پیسو څه پرابلم نشته فاینانشیل مسله نشته نو ته بالکل تللی شه ته د آپشن هم اخېستی خو پای کې دای چې لکه بیا به ته میک شور کې چې لکه دا هر څه جینون دي او دې کې څه پرابلم نشته دی نو وین نون کسان یې نه آلریډي کسان تلي وي د غوي او نو هغه کې به ته دا سوچ کولې خو باقي دلته کې چې کوم نه چې څومره هم سرکاري یونیورسيټي نه دي کنه سکالرشپ دې چا په لاس کې نشته بار یو کس ته سکالرشپ نشي درکولې دلته چې کوم سرکاري یونیورسيټي نه دي په کې میرټ بیس سکالرشپ سي او هغه یې ستا پروفایل باندې ډیپند کوي اې ته به ته اپلای کې فرض کا چې کوم دا پرایویټ یونیورسيټي نه نه کې سي حساب اې کې فیسونه خو سی وابي نو اې کې بس سکالرشپ بس سي مطلب دا چې دا چې کوم مختلف سيزونو باندې سیلز چلی او 50% پرسنٹ ہو 60% ہو لیکن آگا یو قسم یو بزنس ٹرک تے نو دا غشان چکم دے نو آگی فیسونا خسی وائی تاتا بوچی رو تاتا منگا 40% سکالرشپ در کو بس فیس پتا تا لکم شو کی آر لیڈی دمرا سی وائی آئے کے لکم مطلب آگی خپل ایڈجسمنٹ کئی پرائیویٹ یونیورسٹی چکم دے نو آگا با کلم دا سینے کے چی پتا سی فیس مانے یا پتا سی آپشن مانے تارا آگوڑی چاہی تا پکی نقصان نو بس تاتا بظاہر اخکاری چی دا خو ماتا دیر سکالرشپ لگی دلے دے ہو لکم مطلب آگا دلتا کی نورمال جیو باقی چکم دے آر جابز خبر رہن دلتا کی ریسٹورنٹ مان دے دی سیزنو مانے خو کار کوڑا سیم گرانی چکم سٹوڈنٹان رش یا غدا فوڈ ڈیلیوری کار کے خود خپل اکاؤنٹ جوڑ کر خپل کار دے اے کہ تا تڑے چا دی مدد ضرورت نشتا دے تراش دل تا کی سٹوڈنٹ ویزا وانے خپل اکاؤنٹ جوڑ کے چکل تا کار کور واڑ یا اکاؤنٹ آن کا باروز اسے کل دے سر سم دے سر ڈیلیوری سکوا نو پائے کہ خود تا تڑے چا مدد ضرورت نشتا دے او چکم دا نور کارو نہیں نو اگے کہ بخام خاوی تا پریشانی ویزا کچا ڈیڈیکیٹڈ جاب جی تا نہ ٹائم واڑی او بے بتو سر سٹڈیز نہ شکولے پائے کہ دا مسری چے کہ بتا سر فریڈم نہیں وی تے صرف ویکینڈ مانے کور واڑی نہ پ ویکینڈ مانے بس خپل گا ایپ آن کا وزا ڈیلیوری زو کا تا سر ویک ڈیز کم چتا کی تا سر ٹائم وی یو سو گارنٹی وی نو پائے کم تو کولے نو اگا ویٹول پتا باندې ڈیپینڈ کے نور جابو نہ چکمی نو اگا گرانی او تھوڑے کی زیاد اہم خبر دار چتا دا پکار دے چتا چکم دین خپل فیلڈ کے انٹرنشپس ٹارگٹ اگا چکم ستا پ یونیورسٹیز کے کم فیسیلٹیز اویلیبل کم انٹرنیشنل آفس ای ال تنا چتا فل انفارمیشن واڑے چ یارا دا چ انٹرنشپس تی دا چ کمپنیز دی اگا چکم دین یونیورسٹی سرا کولیبریشن کی دی اول تک انٹرنشپس وغیرہ دی پرووائڈ نو دا ٹول انفارمیشن تہ حاصل کی او بے غی حساب سرا چ کم انٹرنشپ اپورچونیٹیز ای اگے تے اپلائی گانی ہو کی دیر بار ز بداوے ما چلا کتا سو خپل لگ راوی خ شی خپل اپلائی گانی کو خپل لگ خواری شروع کی دے کی دم را سشتن نہ بکی س دم را غٹ سائنس سے چر داس ز ډیر زیات گران کار دے بعد داس کنٹریز بو وی چلا کائے کہ بس ڈائریکٹ دغان شکر خدای یورپین کنٹریز زیات تر چ کم دے ټول خلق لگی خپل اپلائی گانی کی جرمنی تم خلق خپل کی اٹلی تم خلق خپل کی اسپین تم خلق خپل کی زیات تر خلق ټول خپل اپلائی گانی کی کو بے تا سره لگ پیسی وی او تو چ کوڑے شمنو ته چ کم دے جنون چ کم کنسلٹنسی ای تلا شای پترو اپلائی گانی کوا اغه آپشن هم ته چوز کوڑے نو دا ټول انفارمیشن ما چ تا سره شیر کما تا خپل هم سو اپینینز یا سو کوشنز خامخه کمنټس کما ته بوزو.